السلام علیکم ورحمت الله درنو دوستانو بیا هم ډیر زیات خیر راغلی او نننی درس کې چې تر ټولو ډیر مهم دی غواړو زده کړو څنګه خپل سټور ته پروډکټ اضافه کړو یعنی په کومه طریقه سره کولی شو ترڅو پروډکټ لیست کړو نو زه خپل د شاپیفای ډاشبورډ کې یم تاسو به خپل شاپیفای سټور ته لاګین شئ او بیا به راشئ دغه برخې وګورئ دې کې موږ تاسو پروډکټ سیکشنز ته راځو دې کې به اډ پروډکټ باندې کلیک وکړو او دلته به د پروډکټ لپاره مثلا د ډول پروډکټ دی ټایټل به یې ولیکو ډسکرپشن به یې ورکړو عکسونه او نورې برخې به یې موږ تاسو دلته داخلي کړو نو دلته د پروډکټ ټایټل لیکو چې مثلا دا د څه لپاره ده دلته ما ځینې پروډکټ تیار له ځان سره مخکې له مخکې اماده کړي دي ترڅو دلته وخت ضایع نه شي نو زه مستقیما راځم د همدغه پروډکټونو ټایټل ډسکرپشن عکسونه او هر څه دلته زه پیسټ کوم نو تاسو کولی شئ دغه وګورئ او په خپله هم په همدې ډول مخکې لاړ شئ او بیا هم تاکید کوم چې تاسو باید ډسکرپشن ټایټل عکسونه او د هر څه ډېر منظم او په مسلکي شکل سره ترتیب کړي وي ترڅو دغه پروډکټ په مسلکي شکل مشتریانو ته وښودل شي نو راځم زه لومړي پروډکټ ته اول ټایټل رااخلم د پروډکټ مثلا دا څه ډول پروډکټ دی مثلا لومړی دغه پروډکټ دی زه راځم دغه ټایټل رااخلم او دلته یې پیسټ کوم سیشل اتوماتیک سیلف کلینینګ لیټل باکس عموما دغه پیسټ د کیټس لپاره د سیشل کیټس پروډکټ دی ډسکرپشن هم دلته یو څه نه څه کم دی او تاسو باید ډېر ښه شکل سره دغه ترتیب کوئ برابري کوئ راځو فرض مثال دغه عکس زه رااخلم دلته کولی شئ تاسو نور هم تقریبا تر 8 پورې عکسونه اضافه کړئ نو دغه پلس د علامه باندې کلیک کوئ او نور عکسونه رااخلئ خو موږ د مثال په ډول دلته فقط یو او دلته راځم زه مثلا پرایس ورکوم مثلا 2099 فرض مثال او دغه عکس چې اپلوډ ته کولی شئ نور عکسونه هم دلته راواخلئ څومره چې رااخلئ کولی شئ او همدا یو کفایت کوي هغه هم ورکړو قیمت compare at unit price charge tax cost per item دغه ټول ته هم کولی شي مثلا دا چې کلیک کړئ مثلا اصلي قیمت د دې څو دی اصلي قیمت دلته ورکړه او هلته تا ته پرافیټ ښیي چې مثلا دومره مثلا موږ وایو چې دا په $25 دی خو موږ ډسکاونټ ورکړی دی نو دلته هغه اصلي قیمت تاسو لیکلی شئ یونټ پرایس مثلا یو یونټ په څو باندې راځي که چېرته پکیج وي صحیح شوله پکیج وي په هغه حالت کې نو زموږ پکیج نه دی مثلا یو یونټ دی نو ضرور نه ده نو دلته تاسو ته ټول ښایي مثلا تا په څو خپله په څو اخیستی دی مثلا ما په 15 دلته تا ته ښایي چې 5.99 دغه ستا پرافیټ دی او دومره مارجن دا ستا لپاره فقط ښایي نو کولی شئ او چارج ټاکس هم داسې آیا ټاکس اخلی او که نه ټاکس نه ورباندې راځي نو نه او که چېرته پرې راځي کولی شئ چې ټاکسز هم دغه چیک کړئ عموما دا چې چیک وي ښه خبره ده او کولی شئ څومره کوانټیټي دغه پروډکټ څومره موجود ده مثلا زه ورته وایم 100 یونټس موجود دي ایس کیو هم اضافه کولی شئ همداسې رینډم یو نمبر بارکوډز که ولرئ عموما دا ډېر مهم نه دي شاپیفای کې موږ تاسو نه اضافه کوو او پروډکټ ویټ که چېرته موجود وي در سره ویټ وزن یې څومره دی مثلا 0.7 کیلوګرام دغلته یې دغه هم بدلولی شئ ال بي مثلا اونس ګرام دا ټول دغه برخې کانټري اف ریجن چېرته جوړ شوی دی او نور موارد خو دا ډېر ضرور نه دي که چېرته وریشن ولري دغه پروډکټ مثلا کالر بیسډ کولی شئ کالر بیسډ وریشن هم اضافه کړئ مثلا یو وایټ دی کالر کولی شئ د وایټ په ځای مثلا نور اپشنونه هم ور اضافه کوئ فار ایگزامپل بلاک کالر مثلا وایټ که نه وي وایټ دغه له لارې ریموو کولی شئ مثلا بلو کالر لري او بل هم براون نو دغه درې وریشن لري زما پروډکټ د کالر په اساس د رنګ په اساس باندې دغه ما اضافه کړل او که نور وریشن هم ولري کولی شئ مثلا مټیریل په اساس باندې او که ته خپله یو وریشن ورکوئ د مثلا د سایز په اساس باندې نو کولی شئ چې اضافه یې کړئ فار ایگزامپل زه ورکوم چې سایز لارج بل چې دی میډیم
او بل چې دی سمال. او دلته وریشن کوم اساس چې تاسو پروډکټ وریشن ولري هماغه اساس باندې کولی شئ تر څو وریشن هم اضافه کړئ. دغه وریشن و اوس که چېرته د هر یو لپاره قیمت جلا جلا وي نو کولی شئ دلته مثلا بلاک کالر چې دی هغه فرض مثال $21 کې راځي. په بلاک کالر کې بیا لارج په څو دی، میډیم په څو دی او سمال په څو دی. دا هم بیا تاسو کولی شئ ځان ته قیمتونه ورکړئ. خو عموما موږ وایو چې نه زموږ ټول قیمتونه چې دي همدغه دي، فرق نه کوي. نو ضرور نه ده چې بیا تاسو دومره ځان کنفیوز کړئ په دې برخه کې. کولی شئ مستقیما مخکې لاړ شئ، نو یعنې ډېر ضرور هم نه دی. خو که بیا هم وایئ مثلا دا د بلاک لپاره و، بلاک کې بیا لارج په څو دی، میډیم په څو دی، سمال په څو دی، او بیا بلو ته راشئ، بلو کې بیا لارج په څو دی، میډیم او سمال په څو دی. بیا براون ته راشئ، براون کې هم دغه 3 سایزونه په څو دي، کولی شئ چې دغه هم تاسو ورسوئ دلته. همچنان یونټس هم لیکلی شئ چې مثلا لارج بلاک څو یونټ پاتې دی دغه دلته ولیکئ او هر یو لپاره جدا جدا کولی شئ. نو دلته وګورئ دغه هم وریشن د کټیګوریز میټافیلډز. نو کولی شئ مثلا د دغه له لارې هم تاسو انتخاب وکړئ یا هم له منځه یوسئ. کله چې په سرچ انجن کې ستا پروډکټ ښودل کېږي په دې ډول به ښودل کېږي. صحیح شوله. اټ سپلایز ستا د سټور نیم به وي، بیا به دلته وګورئ دغه ډومین نیم دی، خو دغه ډومین موږ تاسو تر اوسه نه دی اخیستی، دا رینډم ډومین دی. او دغه وګورئ په دې شکل سره پروډکټ نیم دی او دلته ډسکرپشن دی، دغه دلته یې پرایس د قیمت دی. دا به ګوګل کې په دې شکل سره ښودل کېږي. صحیح. نو موږ تاسو کولی شو سټیټس یې هم چینج کړو. که نه لیست کوي نو ان لیسټډ هغه کې به پاتې شي، او ډرافټ کې مثلا تا کار د تکمیل نه کړو، نیمایي کې پاتې شو، نو ډرافټ ته یې واچوه تر هغې پورې، نو دغه سټیټس دی. او بل هم دلته پروډکټ ارګنایزیشن ټایپ یې ولیکه، مثلا د همدې پروډکټ څه ډول ټایپ لري، وینډر یې څوک دی، مثلا خپل سټور نیم ولیکه، او کلیکشن کوم کلیکشن کې راځي. موږ تاسو تر اوسه کلیکشن نه لرو. صحیح ده. زه تاسو ته کلیکشن هم ښایم چې کلیکشن کومه برخه کې دی. دلته ټاګ مثلا همداسې کیورډ ورکړه، مثلا پیټ، مثلا لینک، مثلا کیټ، مختلف کیورډز دلته تاسو ورکولی شئ. او دلته هم تاسو تیم ټمپلیټ خو هماغه خپل کوم ټمپلیټ چې تاسو استفاده کوئ. کله چې ټول موارد یې پوره شول نو تاسو کولی شئ چې له هغې نه وروسته لاندې راشئ او سیو یې کړئ. کله چې دا سیو شولو نو موږ تاسو یو پروډکټ اډ کړلو، کولی شو نور پروډکټونه هم اډ کړو، خو یو په یو موږ تاسو اول ټول پروډکټونه اډ کوو، له هغې نه وروسته بیا کلیکشن ته هم راځو. دغه پروډکټ چې و دا لیست شولو، راځو نور پروډکټ هم تاسو کولی شو چې لیست کړو. بېرته بیا پروډکټس باندې کلیک کوم، نو پروډکټس نوم چې کلیک وکړلو اډ پروډکټ باندې بېرته هماغه ټول کارونه بېرته دوباره تکراروم. دغه به هم زه دغه پروډکټ لیست یم، راځم ډسکرپشن هم رااخلم د همدغه پروډکټ، او عکس هم رااخلم، فرض مثال دغه عکس دی، بیا هماغه ټایپس، وینډر، ټول شیان دوباره قیمت، مثلا قیمت یې څومره دی، کولی شو چې دغه قیمت هم ورکړو. هماغه ټول شیان دوباره دي، کولی شئ چې مثلا کوانټیټي ولیکئ، څومره مقدار کې، مثلا 50 ما سره موجود دي. فزیکل پروډکټ وي خو دغه فزیکل دی، کیلوګرام، دغه هم وریشن هم اضافه کولی شئ، نو دغه ډول به ښکاري. نو دغه هم زه سیف کوم او راځم بل پروډکټ هم په همدې ترتیب سره لیست کوم. نو نور ټول هغه پروسیس چې دی هماغه ډول دی، کوم فرق نه کوي. زه راځم دغه هم دریم پروډکټ دی، دغه هم لیست کوم. هم ما ډسکرپشن راواخیستل او هم ټایټل. چې راځم عکس ته، نو دا چې ډېر وخت نه وي ضایع شوی نور برخو ته نه ځم، مستقیما یې سیو کوم او راځم بل پروډکټ. ښه دا د یوې کټګورۍ مربوط و، زه راځم مثلا دا د کیټس مربوط و، راځو اوس ډاګ پروډکټ ته، مثلا دا یو بله کټګوري ده، نو دا به هم
همدې ترتیب ټایټل او له هغې نه وروسته راځم ډسکرپشن ته. بیا او بیا عکس رااخلم دا عکس ته مثلا دغه عکس رااخلم نو بیرته بیا راځم مستقیما سیو. نو تاسو دغه ټول موارد باید په نظر کې ونیسئ چې د قیمت ورکړئ څومره موجود دي او وریشن که چېرته ولري دغه ټول موارد باید تاسو ډېر په دقت سره ټایپ دغه هر څه ترسره کړئ. خو زه راځم بیرته یو بل پروډکټ هم لیست کوم اډ پروډکټ راځم نو دا ډسکرپشن شول دا ټایټل دا عکس او دا به اپلوډ کړو او اوس سیو او بیرته راځم پروډکټس او یو بل پروډکټ اډ کوم ځم دغه پروډکټ رااخلم او دا به هم اول باید ډسکرپشن عکس هم اپلوډ کوم مثلا دغه او راځم سیو. دا د ډاکس کټګوري هم خلاصه شوه. راځو یو بله کټګوري مثلا نیو ارایولز په نوم سره یو کټګوري همغه هم زه غواړم چې اضافه کړم. فرض مثال دغه یو پروډکټ دی نو دلته به راشم ډسکرپشن او د هغې سره په څنګ کې ټایټل به خپل ځای کې ولیکم او عکس به یو راواخلم. فرض مثال دغه عکس ما راواخیستو سیو به یې کړم. any media still uploading تر اوسه پورې عکس نه و اپلوډ شوی. رابه شم بیرته دغه پروډکټ هم زه لیست کوم او بیرته اډ پروډکټ او راځم ټایټل او عکس رااخلم او وروستی پروډکټ هم رااخلم دغه پروډکټ دی دا به هم زه دلته اډ پروډکټ او ډسکرپشن راوبخلم او راځم دغه عکس اپلوډ کوم او راځم دغه موږ تاسو ټول پروډکټ چې لیست کړل نو تاسو ان شاء الله په دې باندې پوه شوئ چې په خپل سټور کې شاپیفای سټور کې موږ تاسو پروډکټ څه ډول لیست کوو پرایس ورکوو مثلا ډسکرپشن ټایټل عکسونه ټول موارد ان شاء الله دې باندې به تاسو پوره پوه شوي وئ. په راتلونکي درس کې ان شاء الله موږ تاسو کلیکشن باندې بحث کوو. کلیکشن څه ته ویل کېږي څه ډول موږ تاسو کلیکشن اضافه کولی شو پروډکټ کلیکشن ته څه ډول ور اضافه کولی شو کلیکشن څه ته وایي دغه ټول موارد باندې به ان شاء الله په راتلونکي درس کې خبرې کوو. ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ.